رب العالمین بقرآن شریف کے دا کامیابی او لار خی چې انسان با پس سیز باندې کامیابی حاصل او په کم سیز با الله خوشاله. رب العالمین دا غی لنډ لار دا ښودلې ده چې انسان د هر وخت کې د الله په دربار کې خپله جړا کوي. په جړا باندې الله چې انسان څومره ورته جاړي الله پې خوشحالیږي او په دغه جړا باندې انسان د رب العالمین قرب و نزدېکت حاصلوي. خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم څومره لوی شخصیت و الله ته څونه نږدې و او پروردگار ته به یې ژړل او معافی به یې غوښتې. حدیث پاک کې راځي انی لاستغفر الله فی اليوم 100 مره، وی 100 کرته د الله په دربار کې معافی غواړم روزانه. استغفار معافی غختل سره د دینا چې معصوم دی د ګناه نه محفوظ دی او الله تعالی ته ډېر نږدې دی او د قیامت په ورځ به د امت سفارش کوي، د ګناهګار سفارش به کوي. لیکن د الله تعالی مینه پې دومره غالبه ده، د الله یره پې دومره غالبه ده چې فرمایي چې زه دروازه 100 کرته د الله په دربار کې معافی غواړم او استغفار ویم او د الله نه بخښنه غواړم. یو ځل نور تندر ونیو، عربی کې ورته کسوف وایي. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ځان سره ملګري جمع کړل چې نور تندر ونیسي نو 2 رکعته لمونځ کوي. جمعات ډک شو، خلق جمعات ته رالل، نبی علیہ السلام ته مخکې شو لمونځ کوي. د مانځه دوران کې نبی علیہ السلام مبارک لږ غوندې یو فوټی ور مخکې شو، لږ وروسته شو، لږ مخکې شو، بیا راغی خپل ځای له او بیا لږ سات پس وروسته شو او چې وروسته شو نو په دې مانځه کې دا لفظ د خولې مبارکې نه ووت یا ربي وانا معهم وانا معهم. مونځ چې کله سلام وګرځو د انوار هغه توروالی ختم شوی و. صحابو ته تپوس وکړه صاحب ته مونږ په مانځه کې ولیدې چې د خپل ځای نه لږ غوندې مخکې شوې، بیا رالې په خپل ځای ودرېدې، بیا مو ولیدې چې د خپل ځای نه وروسته شوې او څه الفاظ دې د خولې مبارکې نه ووتل. څه مسله وه؟ وی ما ته الله پاک دې مخامخ د جومات دې دیوال کې جنت او دوزخ دواړه وښول. جنت می ولید ور مخکې شم، نیت می دا وکړه چې یو غونچک د انګورو ترې راوشو کوم، که ما د جنت د انګورو دغه غونچک را شوکولی وی تر څو پورې چې دنیا آباده وه نو تاسو به ترې خوراک کو خلاصېده به نه او ما راونه شو کو. بیا تاسو ولیدم چې زه راوروسته شم دا مې دوزخ ولیده، د دوزخ غرغنډې مې ولیدې، لمبې مې ولیدې. بس زه ویرېدم چې زما په امت جوړ عذاب راغی نو ما الله ته درخواست وکړه الله زه ورسره یم نو عذاب به راځي. قرآن حکیم کې اللہ تعالیٰ فرمائی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیہم وما کان اللہ معذبهم وهم مستغفرون ویستغفرون، چې ترڅو ته د امت سره موجود یې نو عذاب به نه راځي او که ته نه وې او بیا هم دوی ما نه معافي غواړي بخښنه غواړي نو بیا به هم پې عذاب نه راځي. نو ما ووی چې زه موجود یم. نبی علیہ السلام وجود د امت دپاره د عذاب یو دفاع ده، زه موجود یم بیا هم عذاب راغی. ور ویرید نبی علیہ السلام مبارک ویرید په زړه کې چې زما په وجود کې زما امت باندې عذاب را روان دی.
ویرید. د شپې به لګیاو پروردگار ته به جړل. عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا سے جڑا بے کولا لجوفه عزیز کا عزیز المرجل، دا سے بے جڑل چلی سینے بے دا سے غرار کولا کا کٹوے چی غرار کئی. بل روایت کی راضی کا غلی المرجل، لکا کٹوے چی جوش وی او کم غرار کئی سینے مبارکی بے دغ سے آواز کا استرگونا اوخ کے براوانے وی. دا ولی رونو معصوم دی، گناہ نہ مخ کی رستو آرسن اللہ پاک ساتلے دے. دا امت سفارش بکی، مقام محمود غندے دا سفارش زی والا اللہ مقرر کرے دے، لیکن بیان پزلکی دا اللہ یا رشتا. نو مسلمان دا کامیابی نخدا چی دے دا اللہ دربار کی جڑو کی دے اجاڑے اللہ تا، پدے مسلمان کامیابی کی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ سمر لوی شخصیت تے، قسم دی دا صحابہ فضائل چی منترا مخ کی چی صحابہ کم خلقو، او پا صحابہ کی بیا خلفاء راشدین، او پا خلفاء راشدینو کی بیا حضرت ابوبکر صدیق او حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہما. سمر لوی شخصیت چی کلا وفات کی گی پا چاڑ چاوالیو، دا سحر پا مانزه کی پا چاڑ باند چاوالیو، نو دے پروت تی خلق طول ورطرا جمع دے. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ بخاری شریف کی حدیث تے، دا نبی علیہ السلام دا ترزوی دے اغا ورطا ولار دے، نو آغای لک سپتو کو امیر المومنین مخپکے گا ستا دیر لوی مرتبی دی دا اللہ پنیس. دومرا دی مرتبی دی چے دا طولو نمخکنی پڑنبو مسلمانانو کی تداخلے، یو سلویختم مسلمانو، کم و بیش لگ اختلاف پکشتا، خلقا دیر صحابو نمخ کی ستان لک خلق مخ کی ورپسیوی. نو اسلام دیم دا طولو نمخ کے دے، ہجرت تے کڑے دے، جہادو نا دے کڑی دی، زبردست جہادو نا، کہ بدر دے کو حد دے کہ خندق تے تاخ زبردست جہادو نا کڑی دی، او خلق سر دے خیر خیگڑی کڑی دی. او بیا پٹولو کے لوی خبر دا کہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مرگرتے او صحبت تے کڑی دی، او چیغت دا نرازی تلے دی، خوشحال دا نتلے دی. دا نبی علیہ السلام نا پس دا حضرت ابوبکر صدیق صحبتو کو، دا آغا مرگری وی، دا آغا سر دے خی اخلاصو کو، دا خلافت او دا بادشاہ پچلولو کے، او چی حضرت ابوبکر صدیق کا لدول دنیا نا تنو پتانا خوشحالت لے دے. او بیا دا حضرت ابوبکر صدیق دا زمانے نا پس دے خپل بادشاہی اکڑا دیر عدل دے قائم کو، انصاف دے قائم کو. دا سے عدل و انصاف دے قائم کو جی پا مخدز مکہ بسوک تر قیامت پوری دا سے انکڑی شی، دیر زبردست عدل انصاف دے قائم کو. کہ دا خبر اوکلنو حضرت عمر مخور والو دا سوکتے ویدے ابن عباس دا نبی صاحب دا ترزوے دے وی ما زلور کواما، ما ڈاڈا کواما، ما ڈاڈا کواما، ما زلور کواما. وی تا چے کم خبر اوکلا چے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سر ما صحبتو کو، جہادونا میں اوکلا، ہجرت میں اوکلا، دا غمر گرتیا میں اوکلا، وی دا اللہ احسان لیکن دا ما سے نشتا، خالص دا اللہ کرم، دا اللہ فضل او دا اللہ احسانو پا ما باندے. دا گوڑیرہ لویا خبر دا دا اللہ احسان دے غیر کہ دستا نشم ویلے، دا اللہ نعمت تے شکریہ با لیکن احسان دے نو دا احسان خو شکر پکاری مانا اللہ تپوسو کی جدا طول احسانات خما کرو صدی کری بیا بسکی، لیکن دیتا اشارہ دا دا اللہ لوی احسان. او دا نبی علیہ السلام نا پس دا ابو بکر پا زمانہ کے یا دا آغا نا پس ما کم عمل کرے دے نوی بیام دا خدای دیر لوی احسانات دی پا ما بند دیر نعمتو ندی که دینا سر پا سر خلاص شم نو خبائی، سر پا سر ٹھیک تا چه مان عرص کردی دی، نیکیم ام کردی دی، جہادو لم ام کردی دی، خو پا ما دا اللہ نعمتو نمشتا نو کداغی مقابلہ کے سر پا سر خلاص شم، نہ مال سی او نہ پا ما سی نو دا بخی دمرا لوی سڑے. دا سار منس چی بے کھو عموماً بے سورہ یوسف پکے وے،
نو چې دې ځای له به راغې انما اشکو بثي وحزني الى الله. حضرت یعقوب علیہ السلام زوی پسې سترګې ړندې شوې که نه، جاړي ورپسې. هغه زوی چې هغه پیغمبر جوړېدو والا دی، هغه زوی چې د نبی علیہ السلام د وینا مطابق نیم حسن ورکړی شوی دی او ماشوم یې د غېږې نه وشوکېد او بانه دا وشوه چې شرمخ وړلی دی، کوی ته وغورځېد، جړلې وابیضت عیناه من الحزن وهو کظیم. سترګې تکې سپینې شو، زړه درد کې پروت دی، مبتلا دی. نو دې کور بندیانو به ورته وی ځان لرې سترګې ړندې کړې، بابا دا ته څه کې جاړې، صبر وکړه، بس یې که بس، خو څه کې ستا په جړا خو واپس نه راځي. ځان لرې سترګې ړندې کړې، ځان لرې زړه سورې که، دا څه کې؟ هغه به څه وي؟ انما اشکو بثي وحزني الى الله. وی تاسو نه څه غواړم، زه د خپل غم اظهار الله ته کوم، خپل فریاد خپل الله ته ورم او خپل غم الله ته پیش کوم. تاسو ولې خفه کېږئ؟ تاسو نه خو څه نه غواړم، الله پیش او زه پیشه. نو جړل به یعقوب علیہ السلام. نو حضرت عمر چې به سار منځ کې صورت یوسف لیستو دې آیت له به راوویسته، انما اشکو بثي وحزني الى الله. د یعقوب علیہ السلام د دعا د جړا د ځایله نو په چغو به په جړا شو. داسې به جړل چې وروستو صفونو کې به د ده هغه د سلګۍ اورېدی شوې، وروستو صفونو کې موږ وی دا جړا خو به له دا زلو شلی، دومره لوی سړی او داسې جړا. یو صحابي دی حضرت حذیفه رضی الله عنه، هغه ته نبی علیہ السلام نه منافقان خولیو، فلان کې پټې ورته خولیو، پټ فلان کې منافق دی، فلان کې منافق دی، فلان کې منافق دی، فلان کې منافق دی. چې څومره مدینه منوره ګردونوا کې منافقینو، دا ټول حضور پاک مبارک حضرت حذیفه رضی الله عنه ته ښودلي دي، یو په یو، بل چاته یې نه ویلي، هغه ته یې ښولو. حضرت عمر فاروق یو ځل ورغی، یا حذیفه کار مې دی در سره، امیر المؤمنین څه وی؟ لږ ځان لیکه، یو خبره درته کوم، رښتیا به راته وی، یو خبره درته کوم، ما ته به رښتیا وی. دا تپوس ته نه کوم چې تا ته نبی علیہ السلام کم منافقین خولی دي، ته خو خولی دي که نه؟ یو نومونه یې راته اخېستي دي، فلان کې د فلان کې زوی منافق، فلان کې د فلان کې نومونه یې راته اخېستي دي. وی تپوس ته نه کوم، بس تا سره دا یو راز دی د حضور پاک، عام مجلس کې نه دی ویلی او تا ته دا پټ ویلی دي، یو راز دی، هغه راز د نه فاش کوم، تپوس ته نه کوم. خو دا تپوس ته نه کوم چې د منافقینو کې زما نوم خو یې درته نه دی اخېستی. الله اکبر. ته لږ سوچ وکړه، زه خو بیا پکې نه یم شمېرلی، څومره لوی سړی چې د هغه په حق حضور پاک فرمایي ابوبکر فی الجنه، ورپسې دویم نمبر کې وی عمر فی الجنه، عمر به جنت دویم نمبر. یو ځل نه، څو ځله شهادت پیشنګویي ورکړی شوی را د مطالب، یو ځل نه، دویم ځل. احد د غر د پاسه زلزله راځي، حضور پاک د خپه مبارک رابري، اسکن احد غلش، انما علیک صدیق و شهیدان. یو صدیق در باندې ولاړ دی، ابوبکر دو در باندې شهیدان ولاړ دی. حضرت عمر ته مخکې نه اشاره ورکوي، څومره لوی سړی. زما وزیران په دنیا کې ابوبکر او عمر، آخرت کې ابوبکر او عمر، لیکن دومره یریږي په زړه کې، اس پته نه لګي. تا ته پټ غوندې ما ته ووایه د منافقینو کې چې کوم لست دی، زما نوم خو به پکې نه وي، نه صرف ستا نوم پکې نشته. دا یې ته یاروه جړلې، داسې نه په جړا کې لګیا دی، جاړي پروردګار ده. د کمال سیز د انسان د کامیابی الله ته جړا ده، الله په جړا ډېر زیات خوشحالېږي. حدیث پاک کې راځي کمی اوښ کې چې د انسان د سترګو نه اوبی دی او په کوم ځای ورلی د جهنم اور به هغه ځای نه سوځي، د جهنم اور نه هغه ځای محفوظ دی چې کوم ځای باندې د اوښ کې ورلی. نو جړا د الله په دربار کې دا د کامیابۍ لویه نښه ده. دا ولې؟ دا تا الله لوی وګڼه. هغه چاته څوک جاړي چې لوی ګڼي او ځان کمزوري ګڼي، تا الله لوی وګڼه ځان دې کمزوري وګڼه. یو فلسفه دا ده. دویم دا دی چې الله دې قادر وګڼه. هغه چاته څوک جاړي چې درته پته چې دې ما نیوي شي، ما نه تپوس کولی شي،
مالا سزا را کولی شي د دې تښتېدی نشم هغه چاته خلک جاړي چې چا نه څوک تښتېدی شي تپوس دې کولی هغه ته څوک نه جاړي نور ته پته ده دی ومنله چې الله ته قادر مانې وشي ما نه تپوس کولی شي زما ګناه باندې خبردار تا نه زه تښتېدی نشم چې دومره دې په الله یقین راغی چې الله د دومره ښکلو صفتونو مالک دی نو الله به نه خوشحالېږي زه عاجز یم کمزور یم الله حضور پاک به فرمایل که ناصیتي بیدک الله زما سټوکې ګورې ستا په لاس کې دی الله زما زړه ګورې ستا په لاس کې دی دا ټول حقیقت دی نو د الله دربار کې یره دا د کمال شی دی